بسم الله الرحمن الرحيم د نظر د حفاظت ګټي او فائدې ابن القیم رحمه الله وای لومړی پیدا هغه څوک چې د خپل نظر حفاظت وکړي یعنی د ناروا او کتو څخه وساتي د پښمنی او حسرت د درد څخه به زړه خلاص او هغه څوک چې د خپل نظر خیال نه ساتي هغه به د حسرت او پښمنی د درد څخه وکړي دوهمه پیدا څوک چې د خپل نظر حفاظت وکړي نو دا به د ده په زړه کې د نور روښنایي سبب وګرځي چې دا نور به د ده پر سترګو او نورو اندامونو انعکاس ولري دریمه فایده څوک چې د خپل نظر حفاظت وکړي نو دی به د صحیح فراست او ښه وړاندوینې خاوند سي څلورمه فایده څوک چې د خپل نظر حفاظت وکړي نو دا به د ده د زړه د قوت شجاعت او ډاډ سبب وګرځي پنځمه فایده څوک چې د خپل نظر حفاظت وکړي نو دا به د ده سبب سي چې وده ته د علم زده کړې دروازې خلاصې کړل شي او زده کړې به ورته الله جل جلاله آسانې کړل شي شپږمه فایده څوک چې د خپل نظر حفاظت وکړي نو په ده سره به د ده زړه د شهوت د بند اثارت څخه خلاص کړل شي اوومه فایده څوک چې خپل نظر حفاظت وکړي نو دی به د غفلت ته درد آنده خوب څخه راویښ شي او د هوا هوس څخه به خلاصي ومومي قدرمنو ورونو او خویندو د نظر حفاظت ډیر مهم ده که څوک د خپل نظر حفاظت وکړي نو دغه وینا چې موږ وکړه په دې ټولو ګټو کې به الله دې د نصیب وکړي الله جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي چې خپل نظر په صحیح ځای او صحیح ځای استعمال کړو له بد نظر بدو خلکو ته کتل د بل چا حیا عزت ته کتل له دې څخه دې اول الله جل جلاله ما ویونکی بیا تاسو ټول اورېدونکي په خپل امن امان کې وساتي آمین ثم آمین ستاسو ورور ستاسو خادم محتاج دعا ابو احمد فرید مولوی عبدالواحد احدی